Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate. Hello dear students, how are you? I hope you're all doing well. السلامونه نیکی هیلې ګرانو زده کوونکو وخت مو په خیر هیله مند یم چې تاسو ټول په راته روغ جوړ اوسئ خپل تېر لوستونه به مو لوستي اوسئ او نوي لوست لپاره به چمتو اوسئ. ګرانو زده کوونکو زموږ د نن ورځې لوست د اتم فصل دریم لوست ده. د اتم فصل دریم لوست چې دا موضوع څه شی د ګرامر ده. د ګرامر سیکشن د دلته موږ ته څو ګرامرونه راکړي دي. اول ګرامر څه شی د ټرانزیټیو ان انټرانزیټیو وربز انتقالي او غیر انتقالي فعلونه دي. اول راځو انتقالي او غیر انتقالي فعلونه لولو. د دې ترڅنګ موږ ته یې یوزیج اف کاماز راکړی دی. د کاما یوزیج راکړی دی چې کاما موږ په کومو حالاتو کې او چیرته استعمالو. خو دلته مشخص ښودلی دي. ما تاسو ته هم جنرال د دې لپاره چې د کاما په یوزیج باندې پوه شو جنرال چې کومو ځایانو کې ډېر زیات عام استعمالیږي هغه مې درته راوړي. د دې ترڅنګ کتاب کې هم چې کوم موضوعات درکړي چې مشخص کړي دي چې کاما له دغه یا هم دغه سیکشن سره څنګه مو یوز کوو هغه به له کتاب نه ولولو. ښه نو ګرانو زده کوونکو اوس راځو اول ټرانزیټیو او انټرانزیټیو وربس لولو. نو ګرانو زده کوونکو زموږ موضوع ده ټرانزیټیو وربس یعنی انتقالي فعلونه. راځو انتقالي فعلونو ته ګورو چې انتقالي فعلونه کوم فعلونه دي. ښه وایي چې a verb is transitive when the action of the verb passes from the subject to the direct object. موږ ته ویلي دي انتقالي فعلونه یو فعل هغه وخت انتقالي فعل ورته ویل کیږي کله چې د ده عمل چې ده د دغه ورب یا د دې فعل عمل له سبجیکټ نه مستقیم لاړ شي object ته. په څه مطلب transitive verbs هغه verbs دي کوم چې object ته اړتیا لري کوم کې چې باید object ولرو مونږه. نو همدغه verbs کوم چې object ته اړتیا لري او پکې اړینه ده چې object باید اوسي هغې ته موږ څه شی وایو هغې ته موږ transitive verbs وایو یا هم انتقالي transitive که دلته یې موږ تحت لفظي ترجمه کو نو څنګه راځي په دې ډیفینیشن کې څنګه ورسره سمون خوري. وایي چې د سبجیکټ نه چیرته ځي ډایرکټ object ته ځي یعنی مستقیم مفعول ته ځي. نو ځکه ورته څه شی وایي ټرانزیټیو یا هم انتقالي فعل ورته وایي چې د سبجیکټ نه موږ ته ډایرکټ object ته ځي او دا هغه فعلونه دي کوم چې له ځان سره څه شی لري object لري یعنی پرته له object نه موږ ته incomplete meaning راکوي. د یوې جملې پوره تکمیله معنا نه راکوي بلکې نیمه معنا راکوي راته. ښه اگزامپل ته راشو I bought a car. I bought a car. ما یو موټر واخیسته. ښه اوس که چیرته موږ ووایو چې I bought یعنی فرض وکړئ چې دغه a car پکې نشته ده موږ صرف ووایو چې I bought نو دلته زموږ دغه جمله څه شی ده دا incomplete meaning موږ ته راکوي. موږ حتی د دې معنا هم نشو اخیستلی چې صحیح ده ما وویلې چې I bought ما یو څه واخیسته خو دلته خو ما مشخص نه کړی چې ما څه شی اخیستی دي که نه. د دې لپاره باید دلته object واوسي چې زما دغه جمله ماته complete meaning راکړي. I bought a car. بل example I stopped the car. I stopped the car. که چیرته دغه دلته هم د car نه اوسي I stopped یعنی ما ودرو ما متوقف که څه شی مې متوقف که دلته خو ما منشن نه که کنه کوم څه چې هغه شی چې ما سټاپ کړی ده هغه مې منشن نه که نو دلته بیا څه شی کېږي زما دغه سنټنس چې ده ما ته incomplete meaning راکوي. که چیرته دغه د کار ورسره نه اوسي نو دا زما دغه جمله څه شی شوه incomplete شوله. نو د همدې لپاره موږ وایو چې په ټرانزیټیو وربس کې یا هم په انتقالي فعلونو کې چې دا له سبجیکټ نه ډایرکټ object ته ځي څه شی اړتیا ده object خپله د object شتون اړین ده پکې. نو د همدې لپاره وایو چې ټرانزیټیو وربس چې دا needs an object ته اړتیا لري ضرورت لري. ښه راځو intransitive verbs ته غیر انتقالي فعلونو ته. وایي چې intransitive verbs don't need an object. فرق یې په څه شي کې ده د transitive او intransitive verbs همدغه ده چې transitive verbs چې ده هغه object ته ضرورت لري اړتیا لري مګر intransitive verbs چې دی هغه هیڅ object ته ضرورت نه لري. وایو to make sense د دې لپاره چې یو مطلب موږ ته راکړي یو معنا موږ ته راکړي نو د دې لپاره هیڅ object ته اړتیا نشته ده پکې. they have meaning on their own. دوی په خپله معنا لري. object نه لري مګر بیا هم څه شی ده د دې معنا complete ده یعنی incomplete نه ده. معنا یې مکمله ده زموږ همدغه پکار دی چې زموږ جمله څه شی شي موږ ته complete meaning راکړي.
نو وایي چې انټرانزیټیو وربز غیر انتقالي فعلونه چې دي هغه فعلونه دي کوم چې آبجیکټ ته اړتیا نه لري دوی په خپله چې ده څه شی لري موږ ته معنا راکوي آبجیکټ نه لري مګر د دوی معنا څه شی ده مینینګ یې کمپلیټ ده له موږ سره ښه اگزامپل د بیبي سمایلډ د بیبي سمایلډ اوس دلته موږ آبجیکټ ته ضرورت نه لرو چې تر څو زموږ دغه د جملې معنا موږ ته پوره کړي دا خپله څه شی ده انټرانزیټیو ده انټرانزیټیو ته نو آبجیکټ نه لري مګر مینینګ یې څه شی ده کمپلیټ ده له موږ سره د کار سټاپډ د کار سټاپډ موټر درول شوی ده یا هم متوقف شوی ده نو دلته هم آبجیکټ نشته ده مګر سینس راکوي موږ ته او مینینګ راکوي موږ ته نو آبجیکټ ته اړتیا نشته ده یعنې په خپله موږ ته معنا راکوي که دلته چې د بیبي سمایل هغه ماشوم وخندلی نو دا هم کمپلیټ ده د کار سټاپډ هغه موټر ودرول شو یا هم متوقف شو دا هم دلته موږ ته کمپلیټ مینینګ یې راکړه خیر نو ګرانو زده کوونکو دا و د ټرانزیټیو وربز او انټرانزیټیو وربز تاسو هم کولی شئ چې کتاب ته مراجعه وکړئ په کتاب کې چې کوم نوي شیان یا هم ډېر موضوعات یې تاسو ته ذکر کړي تاسو کولی شئ چې هغه له ځان سره ولولئ او دا چې یو عمومي جنرل ډیفینیشن و د څه شي د ټرانزیټیو وربز او د انټرانزیټیو وربز موږ وویل چې ټرانزیټیو وربز هغه فعلونه دي هغه وربز دي کوم چې آبجیکټ ته اړتیا لري یعنې باید آبجیکټ اوسي مګر انټرانزیټیو وربز غیر انتقالي فعلونه چې دي هغه فعلونه دي کوم چې آبجیکټ ته اړتیا نه لري دوی په خپله چې دا موږ ته کمپلیټ مینینګ راکوي خیر نو راځو بله موضوع چې دا هغه یوزینګ آف کاماز دي د کاما استعمال د یوزینګ آف کاما یو ځل کتاب ته راګرځو ګرانو زده کوونکو Using commas with who, which and that. د کامې استعمال له who, which او that سره. Number 1. Look at this sentence. دغه جملې ته وګورئ. I'll tell you about the universities which you can go to. وایي زه به تاته د هغه پوهنتونونو په اړه ووایم کوم ته چې ته کولی شې لاړ شې. In this sentence په دې جمله کې the clause which you can go to describes the universities. وایي دغه clause یا دغه قضیه یعنې ستا تلل موږ ته څه کوي دغه بیانوي چې کوم پوهنتون ته تاسو کولی شئ چې لاړ شئ. If you take out the clause which you can go to که چېرته تاسو دغه clause یا دغه قضیه راوباسئ which you can go to دغه یې the sentence does not have a complete meaning نو دلته به وایي چې جمله موږ ته تکمیله یا مکمله پوره معنا رانه کړي لکه I'll tell you about the university زه به تاته د پوهنتونونو په اړه باندې ووایم ښه دا څه شی شو یعنې انکمپلیټ شو دلته که چیرې موږ دغه clause which you can go to کوم پوهنتونونو ته چې تاسو کولی شئ لاړ شئ دا ورسره اډ نه کړو نو زموږ دلته دغه سنټنس څه شی ده انکمپلیټ ده کمپلیټ مینینګ موږ ته نه راکوي. Number 2. Now look at this sentence where اوس دغه جملې ته وګورئ. A people who is in his last year at school یو زده کوونکی څوک چې د خپل ښوونځي په آخري کال کې ده is discussing her career with خپل د مسلک په اړه باندې بحث کوي له چا سره. In this sentence وایي په دغه جمله کې the clause who is in his last year at school describes the pupil وایي دغه جمله کوم کلاس دغه قضیه کوم کې چې وایي هغه زده کوونکی چې په خپل د ښوونځي په آخري وروستي کال کې ده دلته موږ ته څه تشریح کوي دغه پوپل یا هم دغه زده کوونکی تشریح کوي. If you take out the clause who is in his last year at school که چېرته دغه قضیه موږ راوباسو کومه قضیه څوک چې خپل د ښوونځي په وروستي کال کې ده the sentence still has a complete meaning دلته ویلي دي دلته زموږ جمله بیا هم که چیرې دغه clause هم ترې راوباسو خو پوره معنا راکوي موږ ته. A pupil is discussing his career with his teacher. There are commas before and after the clause. دلته تاسو کتلی شئ ګرانو زده کوونکو د clause د دغې قضیې هم مخته هم وروسته څه شی دي دلته یې موږ ته commas راکړي دي. نو ګرانو زده کوونکو په کتاب کې چې د کاما یوزیج له ویچ او دټ او هو سره راکړی و هغه مو ولوسته. اوس راځو جنرل ډیفینیشن ته یا هم جنرل یوزیج ته چې موږ دغه کاما په کومو برخو کې ډیر زیات استعمالولی شو. ښه راځو ګورئ. ښه نو ګرانو زده کوونکو راځو یوزیج آف کاما ته د کاما استعمال ته راځو او جنرلی په
عموما توګه موږ په څلورو حالاتو کې څلورو ځایونو کې دغه کاما څه کولی شو یوز کولی شو. اول یوزیج څه شی ده؟ for a series of items د ډیرو شیانو لپاره لکه لیست د یو شي لیست لیکو لکه زه ضرورت لرم څه شي ته a pen, a ruler, a notebook, a book or دغه څو شیان څو آیټمز چې موږ پکې منشن کو ذکر کو نو دا څه شی شو آیټمز شو a series of items شو یعنی یو مجموعه د یو شیانو یو توکو شوله چې موږ ورته اړتیا لرو. نو کله چې موږ یو لیست برابرو یا هم ډیر توکي مو په کار وسي هغې کې ډیر شیان منشن کوو ذکر کوو چې زما دغه یا هم دغه شی په کار ته دغه توکی مې په کار ده نو د همدې لپاره موږ څه استعمالوو له کاما نه ګټه اخلو. مثلا هر آیټم چې تاسو لیکئ پن لیکئ بیا کاما بیا وایي چې نوٹ بک بیا هم کاما تر هماغه څومره آیټمز چې ستاسو په کار وسي ایکسپټ د لاست ون یعنی پرته له اخري نه یې وروستي نه یې تاسو څه شی کولی شئ په هماغه ځایونو کې کله چې د توکو نوم اخلئ تاسو به څه شی کولی شئ کاما یوز کولی شئ. دویم یوزیج څه شی ده ګران زده کوونکو ویت نمبرز له شمیرو سره اعدادو سره موږ څه شی کوو کاما نه ګټه اخلو. لکه کله چې موږ غواړو 10,000 ولیکو نو نمبرونو سره هم موږ کولی شو چې له کاما نه ګټه واخلو. دا یې دویم یوزیج و. دریم یوزیج ته راځو وایي before a coordinating conjunction. ښه کنجنکشن مونږ که تاسو ګران زده کوونکو په یاد وسي په همدې کتاب کې موږ کنجنکشن صرف یا کنیکټرز موږ لوستي وو خو په دې کتاب کې موږ ته ټایپس یې نو منشن کړي مګر کنجنکشن ټایپس لري. یو ټایپ یې څه شی ده کوارډینیټینګ کنجنکشن ده وایي چې مخکې له کوارډینیټینګ کنجنکشن موږ څه کوو موږ له کاما نه ګټه اخلو. as well څلورم یوزیج ته راځو when dependent clause comes first. ښه موږ قضیې لرو ډیپینډنټ کلاز او انډیپینډنټ کلاز. قضیې په دوه ډوله دي یو چې دا ډیپینډنټ ده یو هم انډیپینډنټ ده. دلته یې ویلي دي موږ هغه وخت کاما استعمالو کله چې ډیپینډنټ کلاز مخکې راشي یعنی لومړی ډیپینډنټ کلاز وسي او بیا چې دا باقي د جمله وسي یعنی کله چې دوه سنټنسز موږ یو ځای کوو نو هلته اول ډیپینډنټ کلاز راشي بیا وروسته بل سنټنس شروع شي یا هم بل سنټنس ته خپل دوام ورکوي نو هلته هم موږ کولی شو له کاما نه ګټه واخلو. نو ګران زده کوونکو دا و جنرال یوسیج د څه شي د کاما چې موږ کاما په څلورو حالتونو کې استعمالولی شو. اول حالت یې څه شی ده with series of items کله چې موږ ډېر توکو ته اړتیا لرو یا هم یو لیست لیکو چې دغه شیانو ته اړتیا ده تر څو موږ یې باید واخلو هغې وخت کې دویم څه شی ده with numbers. دریم یې چې ده coordinating conjunction او څلورم یې کله چې ډیپینډنټ کلاز مخته راشي نو دا و جنرال یوزیج د کاما. اوس راځو خپل پاتې لوسته. look at the verbs in the box. وایي په باکس کې فعلونو ته وګورئ. notice that some are transitive verbs and some are intransitive verbs. ښه وایي تاسو پکې یعنی دا پیدا کېدی چې دا ځینې فعلونه چې دي هغه څه شی دي انتقالي دي او ځینې غیر انتقالي فعلونه دي. وی ټي سره یې چې لیکلی ده یعنی ورب ترانزیټیو هغه څه شی ده ترانزیټیو ده او وی آی سره یعنی ورب ان ترانزیټیو لیکلی ده. now look at the sentences below. اوس لاندنیو جملو ته وګورئ. make them passive if you can. وایي دغه جملې څنګه کوي پاسیف ته چینج کوي کولی شئ. if you cannot make them passive که چیرې نشئ کولی پاسیف ته چینج کوي write them out again as they are. همدغه یعنی جدا یې بیرته ولیکئ څنګه چې خپله دي. remember the transitive verbs we I cannot be used in the passive. خو مګر په یاد ولرئ چې intransitive verbs چې دي هغه موږ نشو کولی چې څنګه یې کو پاسیف ته یې چینج کو. جملې لولم. number 1 a camel ate the grass. number 2 Ajmal paused. number 3 they grow orange in Jalalabad and Laghman provinces. number 4 the teacher kept on talking. number 5 all the people in the village come to meet the visitor. number 6 they go to school at 7 every morning. number 7 they saw the sun rising on the horizon. number 8 water boils at 100 Celsius centigrade. number 9 they brought up their children abroad. in the last one they constructed a bridge over the river.
نو ګرانو زده کوونکو تاسو ته یې دغه په باکس کې ټرانزیټیو وربس درکړي دي او ان ټرانزیټیو وربس یې درکړي دي. تاسو ته ویل دي چې تاسو دغه ورب څنګه کوي پاسیو ته چینج کوي، خو نوټ کې یو څه بل ویلي وو چې ان ټرانزیټیو وربس موږ نشو کولی چې پاسیو ته یې چینج کړو. دا و د دغې برخې لوست. اوس راځو خپل پاتې لوست ته. کتاب بیا هم په دې برخه کې د کتاب 99 صفحه بی کې look at the sentences in exercise below. وای په لاندیني تمرین کې دغه جملې ولولئ. decide if you can take the which clause out and still have a sentence with a complete meaning. وای تاسو دغه پرېکړه وکړئ که چیرې تاسو په دې کې which clause وباسئ هم دغه جمله موږ ته بیا هم تکمیله معنا راکوي، پوره معنا راکوي. if you can take the which clause out که چیرې دغه د which clause تاسو بیرون وباسلی شئ ترې write the sentences again twice. دغه جملې بیا دوباره ولیکئ. one without which clause and one without commas around the which clause. یو هغه وخت کې له خپله which clause سره، یو هغه وخت کې چې کاما یې په شاوخوا کې اوسي. if you cannot take the which clause out که چیرې وایي تاسو نشئ کولی چې which clause یا د which قضیه بیرون وباسئ ترې نه، just copy the same sentence. څه شی وکئ؟ فقط همدغه جمله ځان سره بیرته کاپی کوي. Number 1. Harun's brother who lives in Herat visited us last week. Number 2. People who drive badly cause accidents. Number 3. Tariq who met me at the airport is older or younger than me. Number 4. There is no animal which has 3 legs. Number 5. Frishta who has been working all day wants to stop. Number 6. All apples that fall to the ground are dirty. Number 7. Her house which she bought last year was very expensive. خیر نو ګرانو زده کوونکو په دې برخه کې هم تاسو ته ویلي وو که چېرته تاسو کولی شئ چې ویچ کلاس ترې نه بهر کوئ نو څنګه وکئ دغه ویچ کلاس بهر کوئ او دغه جمله دوه دفعې ولیکئ. یو هغه وخت کې چې تاسو کاما ورسره یوز کوئ، یا په خپل حالت کې څنګه حالت کې چې خپله دغه جمله ده، او که نشئ کولی تاسو ته ویل دي چې څه وکئ فقط دغه جملې در سره کاپي کوئ. خیر نو ګرانو زده کوونکو دا زموږ د اتم فصل دریم لوست چې ومولوست، که بیا هم په دې برخه کې پوښتنه لرله کولی شئ له موږ څخه په کمنټونو کې وپوښتئ. تر بیا ښه وخت ولرئ.